السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هارون. مرشوم مبارك خير ساو دو فيس بتوس نادو فيديو بتوس ويلكم. زما كلي كوني كلام مني وغير خير سا. إن شاء الله. وبس ده هارون يا توني زا. السلام عليكم. السلام عليكم. مستر ابن طول تختار مبارك شاء. مدارون ان شاء الله بالکل طول چونی دی نا طول دا غل غر موسم دی ها زبردست موسم دی ان شاء الله بس یو طرف کا طول السلام علیکم وعلیکم السلام دا مرا تای گنس بس مو در طول تختارو برک بس یو روم دی مصلح دنی کمال سره کی دی امین اور اغلی خوشتا موسم دی ماشاءاللہ او موسم خوشتا ما دی خوشی صدقہ السلام علیکم تور دا دو سلام اختار ډیر ډیر مبارک شه ادومی بریری په پروګ پښه کې د پروګرام دی وړي کېونی پیټا برک ان شاء الله دا ټول راټول یو ویډیو وګورې لایک کې شیر کې وو ان شاء الله غریب سورو په مزا مزا خپل تعارف وکړي اچھا گلدا ہے کنا سالا تے سب پوزیشن دے انجوائے گئی کنا وعلیکم السلام عثمان لگے دے خپل خوری گئی او لگے رنگ دیبل را وګړه کنا به می دون تو دیبل را توشه کړنو نه ګوره چې نه موبایل مخ مخ شي بس او عثمان دے دے کا بکلی کی نو احسان او د بس یوا یوا استی مو سره دا خوش وي سلام ته وګړه کا السلام علیکم اتولا سنگ چل رہے السلام علیکم تو ته پجام اختر مبارک شه او بس را دی او کړه دې پدې کې پروګرام هارون دی والی پای تو کې ولا په کیسه سره جام یو لګي وو سختر پروګرام کو او تو ته مدا سلام السلام علیکم السلام السلام علیکم ټول مسافر د اچ په بار مر کې دي اې د سلامونه مو طرف نه اختر مبارک شه تو ته دوا سلام بس ها ټول ته دوا سلام ایوب تو پکې سي اي تو پکې ويا عيد مبارک پکې ويا زه پته وي شرمې جي او لگا زكريا شوب سلام پکې وکا يا هيا شوب سين سين موکا تو دې بشه دې بشه رولو پروش هغه مخه چوبکا رحيم هو كي سبوي وتو
ده رون دي بروجرام ده يلور ببوري كي ستولت انفيتيشن بي كده راغلي دي الحمد لله تو بس نو نال بكي لگا رہے عثمان دي تي اورے بكي گئی کاجو نسا بس دغه سے کو گئی تلو قبل تلو کو سو نسو تسے دی کنه خپل اوس ایکسپیرینس یی کیس کیس کیږي دا ورته مخرب دی عثمان بکی خاط کر دور دی زګه دی رولو دو درې کس نور روان دي خیره سا موسم خاص مشتا ری خاص موسم نه ماکه دوله بلاله بس انا نشيب السلام عليكم هذا شلا غيري غور غيري أيوة ده روجي ماما مانو خروج لگا رہے اوئے فرمانو ما شاء الله بون نے صحیح ہے کنا فخر ہے بس مزید یو کیرا أنا أقول لك ما
خپل کاسه بڑا خراب پای کچیا کاسه دکې اغه دغه کوم صاحب ابو زریشت ده ابو زه مولا پرد لا سره وي پسټ کې بيدار رولو عجيبه غونډه چاله تا ورا څنګه بولو مزه چې درو عثمان لګای د خیره سره پروګرام جوړی ده او هغه خبره چې دا یونسا ته په کې څه ویل کړه ها وته وځو فیلځ نه کوي څنګه عثمان په غدي کنه په ډیپټی دی او دا بس دا کول نه غدي دی اکیل څه بو کار مې نو څه لګا دا هو سلام بګي او دا او دا چې دی نو امیا ورور دی وملګری مده بس څه کوي کنه السلام علیکم یہ بھائی لوگ مہمان ہے اس کا کام کا دوست ہے وہ جو تم ہر وقت بولتے ہیں وہ کون ہے وہ عمر جیسا والا اللہ بھائی صاحب تمہارا ہر وقت ہی نام لیتے ہیں امام صاحب کے بیٹے ہیں اچھے اچھے نارمل پیسے نہیں ہیں امام صاحب کے بیٹے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ حافظ قرآن ہے امام صاحب کا بیٹا ہے بیٹا ہے ان کا دوبارہ